بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت عمار رضی اللہ عنہ او د هغه د مور او پلار ذکر. حضرت عمار رضی اللہ عنہ او د مور او پلار ته هم سختونه سخت تکلیفونه رسولی شو. د مکې مکرمې سخته ګرمه شګلنه ځمکه باندې به دیوتا دا عذاب ورکولی شو او د نبی علیہ السلام بچی کله هغه طرف ته تیریده نو د صبر تلقین به یې ورته ورکړو او د جنت زیره به یې ورکړو. اخر د پلار حضرت یاسر رضی اللہ عنہ هم د دې تکلیف په حالات کې وفات شو. ظالمانو تر مرګ پورې آرام ته پرې نه ښود او د مور حضرت سمیه رضی الله عنه ابو جهل عین په نیزه ووهله او شهیده شوه، خو د اسلام نه ونه ګرځېدله. حال دا چې بوډۍ وه او ضعیفه وه، خو د بد نصیبه د هیڅ څیز خیال ونه ساته. په اسلام کې د ټولو نه لومړی شهادت د دې شوی دی او په اسلام کې د ټولو نه لومړی جومات د قبا کې حضرت عمار رضی الله عنه جوړ کړی دی. کله چې نبی علیہ السلام هجرت وکړو مدینه منورې ته تشریف یوړو نو حضرت عمار رضی اللہ عنہ ویل چې نبی علیہ السلام د پاره یو مکان د سورلۍ جوړول پکار دی چې پکې تشریف دی، د غرمې آرام کوي او مونځ پکې هم کوي په سوري باندې. نو په قبا کې حضرت عمار رضی اللہ عنہ اول کانی را جمع کړل او بیا یې جومات جوړ کړو. په جنگ کې به ډېر په جوش سره شریک کېده. یو وارې په مزه کې راغی، ویل چې اوس به زو د دوستانو سره به میلاویږو. محمد صلی الله علیه و آله وسلم او د هغه ډلې سره به میلاویږو. پدې کې تګې شو، د چا نه یې اوبو غوښتلو، هغه ورته پی ورکړل، هغې وڅښل او ویل چې ما د نبی علیہ السلام نه اورېدلی وو چې تا په دنیا کې د ټولو نه اخري څیز پیس کې د دې نه پس شهید شو. دغه وخت یې عمر شپږم سل کاله و، بعضو یو کال نیم کم ښودلی دی. زموږ ویډیو تر دې ځای پورې وه. په ویډیو کې څه غلطي شوې بخښنه غواړم او یو لایک او یو کمنټس لازمي وکړئ. خپل ځان خیال ساتئ. د الله په امان.